نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان رواه البخاري في كتاب الإيمان أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتہائی واجب الاحترام قدر مند مسلمانانو د نارنجی د کلی او د لری زینو ناراغلی د قران او د حدیث سره تعلق لرونکو مسلمانانو اور کورونو کې आवाज اوریدونکو با حیا او با پردا تور سرو خویندو میندو دنیا کې دوه قسمه خلق جون تیری یو ته آزاد خلق وای چې آزاد د یو لا او د یو قانون پابند نساتی اغه د یو آسمانی کتاب یاد الله رب العالمین د اطاعت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت او یاد فکر آخرت فکر ندی آزاد خلق دی چې څوک ورته کافر وای څوک ورته کمونیست او دهریان وای څوک ورته انګریزان وای دا آزاد خلق دی دین سره سکار نشتا دی طبقه سره الله خطاب لک کم کئ دی تا اول خطاب د ایمان دے بیا رستو د احکامات دے خطبه ما ډلا دا چې اغزان ته اهل کتاب وئی یو آسمانی کتاب په ځان باندې لاگو کئ په جب باندې دا وئی چې مونږ د الله او د الله د پیغمبر تابعدار یو حقیقت کی دی یا ندی خزان تو وئی دے تو وئی مذہبی خلق دی مذہبی خلق تا اللہ سبحانہ و تعالی یو خطاب کی او چہ خطاب دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا د زړه په وګو او دل په کار وی او دیتا عملی جامعه چول په کار وی اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان دعوے دارو یا ایوہ الذین آمنو
اے دا لا الہ الا اللہ اقرار کو ان کو، یا ایوہ الذین آمنو اے دا اللہ حکم تا تسلمی دن کو، ادخلو فی السلم کافا، داخل شے اسلام تا پورا پورا، ادخلو اہل علم پدی نکتبہ نپوئی گی چھ یا ایوہ الذین آمنو دا یا حرف ندارا، اللہ پلو بندگان توئی او متوجہ شے یا یا، اور بیا اے مسلمان استا قدر رب العالمین کی، شاہ نشاہ ذات دچا پروانہ ساتھی کنا خوستاد سینہ کے دن یو ایمان دے، دا اغ ایمان دا وجہ قرآن بار بار مسلمان سر ڈیر دمین خطاب کی، یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خاوندانو، دا ڈیر خوب خطاب دے اللہ سبحانہ وتعالی ممتاو سر کی خطاب صد، اے ربا فرمان بردار یو حکم کوا، اللہ فرمائے ادخلو فی السلم کافا، اسلام کے داخل شیخ پورا پورا، نمگر اسلام رب دن دے منظور، گلی بزے پزے اللہ سبحانہ وتعالی دے یہودون قرآن کے کئی چی داولی زنی دین منے و زنی نمانے، افتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض، بعضی دین منے و بعضی نمانے، وہی در تا دو قرآن و دا حدیث پا شکل در کوم، ادخلو ادخلو دیتا وی امر، او احناف علمام دا وی چھ مطلق امر دا وجوب دا بار رازی، بیا چھ امر کل دا اللہ رب العالمین و عمومی راشی، دیکی خو یو مان دا پرتی چھ ہر ہر فرد تا شاملی، ادخلو فی السلم کافا، اے مسلمانا اے دا لا الہ الا اللہ اقرار کا ان کیا، کواقی رب باندے مائنیے، کواقی دا رب العالمین طرف تا روانیے، کواقی دا رب مین زڑکی لاری، دا رب خط تا تراغلے دے، دا رب پیغام تا تراغلے دے، ادخلو فی السلم کافا، اسلام کی پورا پورا داخل شاہ، دل تا دو نکتے اہمی دی، یو دا چی اسلام اپے جنا، دویم دا چی داخل شورتا، داخلی دل قلبن ام دی، دزلن دا اسلام دا حکم قدرو کا، داخلی دل عملن ام دی، اے مسلمانا دا عمل پا میدان کے، دا اللہ دا حکم دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم احکاماتو تا تسلیم شا، ادخلو فی السلم کافا، اسلام تا پورا پورا وردن نشا، اور دا سے وردن نشا کہ دا اسلام یو حکم اغستان فوت ہم نشی، او دا اسلام یو حکم ستان اغیب سے استحضام ہونشی، ادخلو فی السلم کافا، دا دا رب فرمان دے، دا سے مکوا چھ دین اسلام پسلورو یاشپگو ڈلو کی تقسیم کے، یر دا پلانکی مدار آئی وی بس دا داغ دین دے، یر جی دا پلانکی دار آئی دا بس داغ دین پکی داغ دے، یر جی دا پلانکی دار آئی دا داغ دین پکی داغ دے، نا دا خود عالم مکتب فکر تقسیم دے، دا خود معاشری تقسیم دے، دا رب حکم مورا ادخلو فی السلم کافا، اے دا آدم بچیا اے دا ایمان داوی دارا، کلچ تا تا دا اسلام حکم راغے یا دا قرآن پشکل کے یا دا احادیثو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشکل کے، تب یا پیر تا مگورا، تب یا امام مجتہد تا مگورا، تب یا پاٹے تا مگورا، تب یا دا قلی رسم و رواج تا مگورا، تب یا دا خلق و پروپیگنڈے تا مگورا، تب یا دا وقت تا قاضو تا مگورا، ادخلو فی السلم کافا، چھ دا قرآن مسئلہ دا، دا حدیث مسئلہ دا، ادخلو فی السلم کافا، غاڑا کیک دا اور داغی تابدار شاہ،
په اسلام خو عمل دی ته وای چې ته په یو خبره عمل کې هغه خبره یاد الله دا یاد رسول الله دا نو په الله او په الله په رسول خو ننګ دا دے په اسلام خو غیرت دا دے خلق تانی کئی خلق نہ برداشت کئی الک د مذہب نہ وزے الک د معاشرے د رسم و رواج نہ وزے الک ٹک د حدیث کے اشتہ خو مذہب کی نشتا الک ٹک د حدیث کے اشتہ خو معاشرہ کی نشتا الک ٹک د حدیث کے اشتہ خو خلق بد گنی تے دا ٹول ل دی کور کی دا ٹول پریک دے او درب پرمان مہے تکی ادخلوا فی السلم کافا داخل شے اسلام کے پورا پورا تپ قرآن عملو کے زکا چے دا رب حکم دے تپ احادیث دا محمد مصطفیٰ عملو کے زکا چے دا محمد رسول اللہ حکم دے نو دا اللہ و دا اللہ دا رسول پا احکامات و عمل قول خپل امام و مجتہد پر خودل خپل تنظیم و خپل پارٹی پر خودل دا کلی رسم و رواج پر خودل دا خلق و پیغورون و تصرخ کا تکول دا طول خبر تسلیم اول او دا رب قرآن باندی اور دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث باندی عمل کول دیت وی پورا اسلام توردن نکی دل او دا اللہ سبحانہ وتعالی منتا سنواری ادخلو فی السلم اسلام تور داخل شے صرف دا ٹکم کافی ہو خو اللہ رب العالمین پدے اکتفا نہ کڑا خلق ہوئی جی یار خلق بہت ہوئی جی یار دام سنت دی او دام سنت دی بس دایو کو دے بل تم گورا اللہ ہوئی کافتن دس ٹکی روڑو چی دا ہر منکر حدیث او هر د احادیث او د سنت باندې د عمل کولو والا د اغي چ سوک من اکی د اغي پر سر باندې دا کاف وطن یولوی گزار دے الله وی داخل شه پورا پورا او پورا وال دی ته وی چې عقیده هم د قران او د سنت مطابق نو عمل هم د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دراوړلی شی شریعت موافق او شریعت اسلام او مفسرین ناشنا توضیحات کی بیا چې د مسلمان اسلام ته داخلیدل بسنګي او پورا پورا اسلام تا د داخلیدو مطلب څه دی صرف لا اله الا الله محمد رسول الله مون طول وایو نو څنګه الله فرمایي چې اسلام ته پورا پورا داخل شه مفسرین وای حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه وای وی امر الله ان یاخذوا بجميع عرى الاسلام الله وی چې د اسلام سمرا رزه دی سمرا احکامات دی دا ټول پوره پوره ونیسا نو چې ډله کې د اسلام وردن نکو په پوره اسلام به عمل وکي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی بل امام او د بل رائے پس روان شوی په پوره اسلام به عمل وکي یو تنظیم یو جنڈی پس روان شوی پا پورا اسلام با عمل ہو کی چرے باؤنا کی زکر اللہ فرمائی ادخلو فی السلم کافا اسلام تا پورا پورا وردن نشا دا یو ڈلی دا یو تنظیم دا یو معاشری دا یو عرف دا وجر درنا دا اسلام حکم باتی نشی اصحابی تلی دے ترمیزی شریف کی واقعہ رازی اور روان دے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا غکلی دا بادشاہ او دا لویو خلقو دا رواجو چھے پینسے بے اخکتا بھی اسم زمونگا معاشرہ کی چھے کم ناپویا خلق دی عوام بلکہ دا مولیانو پینسو دا چھے مگورے ندا شیدہ سی یو جماعت و یو پاٹے سرا تڑلے ساتھی چھے پینسے دے برابر دا سنت مطابق کچھ ادگڑی کل بدر توی لکا باران شوے دے سخٹی دی دا د سنت بس پرنگ رنگ طریقو خندا دا خو مسلمان پہ پوئی گی نا کل کل خود ارتا بس افال پازو کیوئی ہے لگا جوڑوا بھی شوئی ہے دم رد دا پنسے برا کڑی دی نو آغا خلقو ارتو ہوئے چی دا پنسے لگ خکتا کا دا دا بادشاہ کلے دے وی بچ دا سسادگان خلق راغلی دی دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیرتو گورا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقو باندے دا آغا پا منحج باندے
دمر کلک دی اغوی اعترک سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لہا اولائی الحمقا دا دی بے وقوف دا پارا زد محمد رسول اللہ سنت پر ایک دم دیتا وی مضبوطیا سر پا سنت ادرے دل آغازے کے جنم تیروا کم زے کے جتا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتنا خلق منکی دا خو کی دینشی چی سڑے مسلمان وی او دا کی دا اللہ دا پیغمبر دا سنت جذبہ نی تڑپ ورکی نی دا خو کی دینی نیشی نو ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وی چی تمام اغسی زنا چی اسلام امر کرے دے مسلمان با اغزان کی راولی دا دی انسان مکلف دے اور ار اغسیز چی دا اغین اسلام من اکڑے دا دا اغین با مسلمان من کی گی دا دا اللہ رب العالمین یولو فرمان دے بیا دیر اجزائی دی دیر شاخونی دی خو عرض تا تداد اے مسلمانا چی دا دین اسلام تابدار شا مطالبستا نداد اے مسلمانا چی پا ہر اعتبار سرا اسلام قرآن و حدیث تا غالا کیگ دا کدا عقیدی پا لحاظ وی کدا عمل پا لحاظ وی کدا معاملات پا لحاظ وی کدا گاونڈی توب پا لحاظ وی کدا معاشرت پا لحاظ وی کدا کاروبار پا لحاظ وی پا دیر ٹھولو کے اے مسلمانا زان دا اللہ رب العالمین دا دین تابدار کا دا مسلمان تھے اولوے پیغام دے او زوام زمن مسلمانان دا پا دو غٹ فتنوں کے مبتلا دی یو فتنہ ہو اول عوام تدا متوجی چا مادہ پرستی دا دا دنیا محبت دے دین تا مسلمانان ندوزگا دا دین دا پار مسلمان سر ٹیم نشتا صرف دنیا بسے لگے دلے دے دنیا دا دنیا دا دنیا دا مرک چی مورنراشی نو اکثر بار ملک مزدوری کی یلتنے مر روڑی دین تا زمان مسلمان رو روزگار نشو دا زمان ملوئے سر ہوگے دے او بیا کسن اسا دا دنیا سر سر دا دین طرف تر آگے نو پا دین کے دن نبیا جہالت طرف تر آوانی زان نپویا کئی چو قرآن سوئی اور احادیث دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوئی دا دوا دیر غٹ خبری دی یو پکار دا چو عوام دین طرف تا متوجیشی دویم دا چو دا دین پنن باندے کم دکاندار ہے او کم باطل پرستی شروع دا چی عوام دا دین ازان بچ کے او دا دین حق لار اختیار کی دا دو اہم ذمہ دارے دی یو سشو زان دا دنیا پرستین بچ کول او دین تا توجہ کول دا زمان ذمہ داری دا دویم دا دین پا نم باندی بیا گمراہ نشو دا دین پا نم باندی خطا نشو دا دین پا نم باندی واقعی چی دین زدکو دا سنی چھے مخمو سوابے طرف تھی ناس دا سوابے گاڑی کیو گاڑی سوابے طرفان دے اور مقصد مداری چھے لڑ شو مردان تھا سوابے تا بورسو کو مردان تھا سوابے تا بورسو ترل زمون مردان طرف تھی عرض داری چھے روان من اللہ دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم طرف تھیو آخرت زمون دا پارا یو لار دا چھے مسلمانان با دغ رب تزان رسی لیکن ناس مسلمانان پدا سکاڑی کیلی چی آگا یو پا یو تلی دے و بل پا بل تلی دے او قرآن ورطبیر دے وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ اللہ ہر مسلمان توئی چی آزاد شا قرآن و حدیث طرف تراشا مد چا جنڈو چتوا مد چا تنظیم خپلوا مد چا آراؤ نظریاتو نا متاثر رکھے گا دا ٹول پاٹھے دا ٹول نظریات و آراء اللہ سبحانہ وتعالی رد کری دی وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُل وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُل اے مسلمانہ دی خلق پس مروانے گا فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ دا با دی دا نی غلارنا بالکل واری ننے مسلمان آوڑا ولی دے کن دیڑا ولی پا یولوی جنگ نن زمان مسلمان رور اخترے گا آخو پا دین باندے مائن دے آج یو سڑے در افلیدین نمانا کئی آگوی چکلی دازا پا دین عمل کوم
کایو امی سړی د او چاته وی چې زما جمعات کې به امین پتی زنه وې دا امی خو په دین مایندې دی خو وی کني دا به دینی دا دی خو وی کني چار افل یدن وکړو دد ناروا وکړو چا امین پتی زو وی گویا کې دنا روا وکړو ذهن دل چا جوړ کړه دے عالم ذہن دل چا جوڑ کو دیندارا ذہن دل چا جوڑ کو مفتی سے ذہن دل چا جوڑ کو مولوی سے ذہن دل چا جوڑ کو کتاب سے دا خود دین دا پارا راوتے ہو اے مسلمانا اے دا ممبر داعی دی عوامو تدا خبر مخایا بس دی تدا ہوا آیا دا اللہ دا پیغمبر سنت دی چاچ پہ عمل او کو اللہ بلوے اجر ورکی کلنڈا خبر مونگا دا اکلنڈا خبرہ چه کم سا پا قرآن و حدیث کی دی پا دی چه چا هم عمل اکو دلب اللہ اجر ورکی پا دی جگڑ مکوے پا دی لند خبر باندے خبر ختمی کی گنا ختمی کی خود دی لند خبر تا مونگ نجو تایر ولی خلق بوئی چی یار جی تا دمرا وقت تیر شو پا دی حدیثو کی دا خبرشتا چی دارا فلیدینم دا اللہ دا پیغمبر سنت دی جی تروس پوری خطا مونگ تا دا خبر ندا کڑی او دا چه واقعی دا اللہ دا پیغمبر سنت تی نو تی عوامو تا علی العلان وی ولینا دی عوامو کڑی رو خیالو پیار خلق شتا یو امی ساڑے ہو اگو یو مفتی سے تقریر کو او ای تقریر کی ورطا چاہوی چه دل تکی دا سڑی اہل حدیث ناس دے او دی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب نمانی دا سی تقریر روکا چھے پا دا باندے خٹیٹ ورشا اگوی چھے ٹک دا اوی اگو پا دی یو خبر باندے زور روکو چھے مذہب بخام خامنے او دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لار بے اختیارے اوی چھے بیانے اوکو اہل الحدیث دا عوام چی دی دا مولانو نزیاد تکڑی او دین سر چھے دی سمرا کاری دور و سر دا مولا سڑی کار نہیں دی دیر زیاد زان کڑی موبائل ہم گوری کتاب ہم گوری تپوس ہم کئی پدی وجہ باندے دیر زخیر یاد کی اما ورطوی چی جی دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لار اختیارو دا خبر زمان دے زلو واغستا خود امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے چا پلار روانو تو خو منگ تو ہے چی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پلار روان چھے خود امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ چا پس روانو یقوی چھے جاہلا پو قرآن و حدیث پس روانو کرنے تو بدین پوئے گی میں چھے آفرین تو بیا یو زندہ ہوا یا یقوی چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ قرآن و حدیث پس روانو وہ امام عوامو تو چھے لگ متوجہ شے دا مفتی سے بدے ٹکنے لگ سات پس انکار کی خوچے تاسو پہ گواہ ہے وی چھے جی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ چا پس روانو وی اغوی چی اغا قرآن و حدیث پس روانو وی ما و توو چی دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ منون کی خوبا اغا سڑی چی اغا قرآن و حدیث پس روان شی پوینش بے چی اغا خپل قرآن و حدیث پس روانو زان لے دا غلار خو حکڑے وا نو مونگ دا پارا بے دا لار سنگ خو حکڑی چی تاسو ما پس روان شی وی اغا ما توو چی تاکی خوچا دیر غٹ کار کڑے دے میں چیچا کار نہ دے کڑے خو ذہن میں دیتا تسلیم شوے دے چھو دو قرآن و دو حدیث اتباع پکار دا نو عرض میں دا کہو اللہ سبحانہ و تعالی فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو ادخلو فی السلم کافا داخل شے اسلام تا پورا پورا نو دا اللہ احکامات او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقے دا دا مسلمانانو دا جنخ کلا دا اے عوامو دا دی دن لری لری مکے گے دی دن ترانیز دے شے سنگ چی دا عالم دا کار دا چی قرآن و حدیث تا بزان رسائی سنگ چی دا عالم دا زمداری دا چی دے با دا قرآن و دا حدیث نمسلس دا کئی دا عوامو ہم دا زمداری دا چی کل پا یو خبر عمل کئی نوی بچی دا خبر اللہ کڑے دا کدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دا چھ اللہ دا اللہ پیغمبر کڑے دا پسر سترگوی اومنا تمام دنیا دے خلاف وی اگا پخپل زیبان دے پریگ دا خود دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر حکم اومنا او چھ کل اللہ دا اللہ رسول نی ویلے صحابہ کرام عمل نو اگا کڈیر لوئے سڑے وی اگا بدین نوی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دین و اسلام تا چھ دعوت ورکی چھ ادخلو فی السلم کافا
اسلام ته پوره پوره را در نشه نو دا پوره اسلام به پیغمبر علیه السلام راوړلی وی او بیان کړی وی کنه به بیان کړی بیان کړی وی کنه که پیغمبر علیه السلام پوره دین او اسلام مونږ ته نه بیان کړی پیغمبر علیه السلام فرمایل اے زما امتا دین اسلام میں تاثر پارا پرے خودو اوے فرمائل ترکتکم فی ملت بیضا اے زما مسلمانانو اے مؤمنانو تاسما پیو صفا منحج دو قرآن بند پرے خودے تاسما پیو صفا منحج پا حدیث دو محمد مصطفیٰ بند پرے خودے ترکتکم فی ملت بیضا پا یو روخان دین بانده می پریخو ده او پیغمبر علیہ السلام فرمایی داس روخان دین ده لیلوها کنهاریها د دین اسلام شپاون داس رانا والا ده لکه رزی چه رانا والا ده نو دین اسلام کامل دین ده د قرآن و د حدیث په شکل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دین روڑ لده رازه عوام و رونو رازه ای علماء چه عظم وکو امانت دارے سرا دا دا قرآن و دا حدیث پیغام دے خلق و تورسو امانت دارے سرا دا دا اللہ پیغام دا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث دا دا عوام و تورسو ان پا دی با اتفاق رازی کچرتا عوام او علماء پا اتفاق سرا دا قرآن و حدیث دا دی عوامو تا بیان کرل رونو دا دنیا خوشحالی هم پا دین کے دا دا آخرت خوشحالی هم پا دی دین اسلام کے دا تاسو خو یوزل دی قرآن و حدیث منحج ترادن نشے تاسو خو یوزل دا خپل منزونا دا خپل اعمال دا خپل عقائد دا یوزل دا قرآن و دا حدیث سر برابر کے تاسو بیا دا منز مزہ ہو گو رے دا منز مزہ ہو علا دا چکل دا دا اللہ دا احکاماتو او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقو سر برابر شی دا آغا منز بیا ناشنا مزہ دا دا آغا منز بیا ناشنا لذت دے دا آغا منز بیا ناشنا خون دے خدا با کلی چکل منگتا سو واقعی دا دین اسلام تابدار شو دین اسلام تا تسلیم شو او کچر تا دین اسلام تا تسلیم نشو طول عمر با پدا سی گڑ وڑو کی تیری گی یہ رجی پلان کیسا ہوئی یہ رجی پلان کی خووی چی دا سیز نشتا یہ رجی پلان کی خووی چی دا سیشتا یہ رجی پلان کی خووی چی دا سیشتا خوزمونگ مذہب کی نشتا دا دے غٹا وجہ دادا چھو قرآنی تعلیمات مسلمان پریخی دی تا دے غٹا وجہ دادا چھو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روڑلی شوی دین دا مسلمان پریخی دی تابدار شوی ندے مسلمان دیتا نو ما عرض دا کو چھو اے مسلمانا ترکمی با دا دین اسلام دا احکاماتون لری لری تختی دا دنیا خوشحالی اور دا آخرت خوشحالی دا پا دین اسلام کے دا دا پا سکے دا پا دین اسلام کے اے مسلمانا راش قرآن و حدیث تا تسلیم شا تا گورا چستا دا کور ٹنشنون اللہ سن ختمی تا گورا چستا دا کور پریشانے اللہ رب العزت سن ختمی تا دا اللہ دا دین دا پارا غیرت اکا تا دا اللہ دا دین دا پارا غیرت اکا تو گورا چھے اللہ رب العزت ستا دا پارا سنگ غیرت کی او زوام منگ پا دنیا غیرت کو منگ پا پٹی باندے غیرت کو منگ پا خزا باندے غیرت کو منگ پا خاندان او پا کلی غیرت کو خو منگ دا اللہ پا دین باندے غیرت نرے کرے زمونگ دیر اختلافات دا دید وجشتاو کنشتا چھے چاب زمونگ نزمک کبزہ کری زمونگ دیر اختلافات بدا سے امی چھے چا با زمونگ بچے وخلی چا با مونگ تا کنزل کری اے مسلمان تلگ ادرے گا او توخہ پا دین باندے تا کم غیرت کرے دے تا نسوک پا دین باندے خبشوی دی تا خاندان دا دین دا وجہ پریخے دے تا
تا کور او قبیله د خاندان د وجه پریخی دا تا خپل مشران او کشران په دین خپه کړل دا بایکاټ چې د ترکمې نه دی کړی ته په ادخلوا فی السلمکافه باندې عمل نشو کولی. قرآن ہوئی اتقوا اللہ وکونو مع الصادقین دا اللہ نہ ویری گے او درشتو نو خلق سره شی عرض می دا کو عزت مندو رازے چنن یو عزم وکو اگا عزم دا دے چ اللہ مون ته یو منهج را کڑے دے قرآن او حدیث یو عزم دا کو چ خپل قرآن او حدیث ته تسلیم شو دا اللہ حکم او دا رسول اللہ علیہ السلام حکم چراغے پا هر حال به زم منلو ته تیاریم. خیر دې که زما د کلی رواج نی، خیر دې که زما د امام رائے نی، خیر دې که زما د مشر رائے نی، د دې ټولو احترام وکا خو خبر د الله او د الله د رسول اومنا. یو راځی چې په دې باندې یو شو، دویم دا پیغام د کلی کې خور کو چې قرآن او حدیث د امن پیغام دی. اے خلکو راځی چې دا د امن پیغام خپل کو. دا د نارنجی کلی دا ورستر وضع اللہ رب العالمین پا مخ کے باندے بوزی ستاسو دا دینی غیرت تذکری پا لری لری کلو کی کیگے ولی تاسو یو نیت کرے دے، تاسو یو عظم کرے دے، اگا عظم دا دے چھ دا قرآن او دا حدیث ملگرتیا مو کرے دا او دا اگا قرآن او دا حدیث دا ملگرتیا دا وجی اللہ ستاسو تقویت رستر از زیادتی. نو یو خدا پیغام دے چھ قرآن او حدیث تا تسلیم شو، بل دا پیغام دے چھ دا پیغام دا دنیا گڑ گڑ تورسو چھ قرآن و حدیث دا امن دین دے. کہ پا دے کی منا زندگی صرف کلا، پا دے کی منا جون تیر کو، او پا دے دعوت کی کے باندے مرگ را گئے صد خوشالو مرگ دے، سمرہ دا خوش نصیبے مرگ دے چھ سڑے بلن کی اللہ تا، سڑے بلن کی دا اللہ دا پیغمبر صل اللہ علیہ وسلم احادیث تا. تو طول خدا کلک نیت دے انشاءاللہ کر دے چھ دا کلک نیتو کو اور دا ہوا یو چھ دا پیغام برسو. او یاد ساتے واللہ زمون منحج دا جگڑو ندے، دا قرآن و دا حدیث دا عشر پسند نشکے دے، شر پسند با ار اغسوک بھی چھ دا قرآن و دا حدیث مخی تخپک دی، قرآن و حدیث تا رکاوٹ چوڑی گی. محمد مصطفیٰ امن پسند ہو کنو، صحابہ کرام امن پسند ہو کنو، نو دا عرب پا سرزمین دا آواز اچھد کڑے ہو کنا چھ اطیعو اللہ و اطیعو الرسول، دا اللہ حکامات تراشے، دا اللہ دا پیغمبر طریقو تراشے، دا پیغام دا امن دے. اہل الحدیث دا امن والا خلق دے، دا پیغام دا امن دے، دے سر رشتہ دارے جوڑی گی، دے سر رور والے جوڑی گی، دے سر اکلی جوڑی گی، دے سر کور جوڑی گی، دے سر علاقی آبادی گی. اتفاق ہو آگا دے چھ پا قرآن و پا حدیث باندی یوشو، دا بس اتفاق بھی چھ دا خلق پا نسبون باندی یوشو، دا خلق پا پاٹو باندی یوشو. نا اصل اتفاق آغا دے چھ پا قرآن و پا حدیث باندی یو شو. اللہ سبحانہ وتعالی دے ممتاسو پا قرآن و پا حدیث باندی یو کی انشاءاللہ الرحمن دا یو عظم دے چھ دا قرآن و دا حدیث سمر تحریک دے. طول بر دے ملگرتیا کوے او دا دے قافل حق سر با انشاءاللہ تر مرگ پورے وفا کوے لاسن اوچت کے چھ دا چا دا اکلک عظم دے. اللہ رب العالمین دے پہ اول ما مستقیم کی را بسید نارنجی دا غیور خلق چھ دا پیغام پا امن طریقے سر ورسو، دا خلقو دا پراپیکنڈو جواب بنکوئے، دا خلقو دا تعصباتو جواب بنکوئے. یاد ساتا مون سر قرآن دے، مون سر حدیث دے، چھ مون صبر ونکو صبر بسوک کی، چھ مون برداش ونکو برداش بسوک کی، چھ مون معافی ونکو معافی کون کے بسوکی. او اے خلقو دا خلقو دا ظلم پا دے خبر دلیل دے، دا خلقو دا فتوے و پراپیکنڈ پا دے دلیل دے چھ خلقو سر قرآن نشتا، خلقو سر حدیث نشتا. کچرت دی سر قرآن و حدیث راغے دی با کنزلی ہو کی، کچا سر قرآن و حدیث راغے اب پروپیکنڈ ہو کی، اب سوک دا سنت و عامال و نمن کی. تو بڑک درد ساتی چھ کم خلق دا سنت و مقابل کی، زلک بڑی غم وی چھ اللہ دام دا سنت تابدار کی. اقول قولی حاضا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین و آخر دعوانان.